فعلا مهماندار هستیم با جناب محمد حلیم رافع، سخنگوی اداره ملی احصایه و معلومات هم کلام میشیم در رابطه با دستاوردها و فعالیت‌های اخیر این اداره از اونا میشنویم. سلام، خسته نباشین رافع صاحب، خیلی خوش آمدید. ډیر زیات من لمړی سر کې تاسو ته او د ملي تلویزیون درنولیدونکو ته سلامونه نیکی هیله وړاندې کوم. هیله لرم چې ښه ورځ پیل کړئ. سلامت و با عزت باشین. بین آغاز بکنیم از اینکه هفته قبل شما گزارش هم داشتین، گزارش یک ساله‌تون را که گزارش خود دولت به ملت بود و همچنان گزارش‌دهیتون به دولت بود از ادارهتون در رابطه فعالیت‌هایتون برای ما بگین چقدر فعالیت شده. و ډیر زیات مننه. واقعا زموږ ادارې تیر هفته کې د چهارشنبه ورځ خپل د تیر یو کلن مزل لنډ راپور وړاندې کړو. دا چې وخت کم دی زه به یې لنډ درته تشریح کړم. موږ په ټوله کې په درې برخو کې کلیدي فعالیتونه ترسره کوو. د اولې جملې څخه یو هم د ثبت اول نفوسو برخه ده، دویم د جایز برخه ده او دریم د احصایې او مسلکي معاونیت هغه د سروېګانو له طریقه مختلف علمي ارقام راټولوي. موږ په ټوله کې تیر یو کال کې نږدې 4 میلیونه الکترونیکي تذکرې ویشلې وي چې دقیق رقم یې 3 میلیونه 2,15,600 الکترونیکي تذکرې وي. ډېر په اسانۍ سره کولی شو چې د ورځې د 10,000 څخه تر 11,000 پورې برېښنایي پېژندپاڼې وویشو. په ټوله کې د اسلامي امارات په دوره کې موږ په دې توانېدلي یو چې تر 8 میلیونه پورې هېوادوالو ته برېښنایي پېژندپاڼې ورکړو. د برېښنایي پېژندپاڼو د ویش له پیله تر اوسه پورې نږدې 14 میلیونه هېوادوالو برېښنایي پېژندپاڼې ترلاسه کړي دي. موږ دمګړی په ټول هېواد کې 28 څانګې لرو. یو ویش څانګه په متحده عرب اماراتو کې ده چې په مجموع کې موږ 29 څانګې لرو. په هر ولایت کې حتما د برېښنایي پېژندپاڼې یو ویش څانګه شتون لري. بعضې سروېګانې هم ترسره شوې وي. دا چې وخت کم دی اوس په یوازې هغه مهمو برخو باندې رڼا واچوو چې برېښنایي پېژندپاڼې او تولد کارتونه دي. همدا زموږ د تولد کارتونو برخه کې هم له 6 لکه زیات هېوادوالو ته د زیږېدنې کارتونه ورکړي وو. همداراز د اسان خدمت مرکزونه چې په تیر کال کې جوړ شوي 15 مرکزونه جوړ شوي وو، بعضې نور په پلان کې دي او په ټوله کې هېوادوال غوښتنه لري چې دا پروسه پراخه شي. د الکترونیکي تذکرو په لرې پرتو سیمو کې موږ نوي مرکزونه جوړوو چې خوشبختانه موږ په تیرو څو میاشتو کې 11 ولسوالیو ته د برېښنایي پېژندپاڼو نوي مرکزونه هم ورفعال کړي دي او هڅه دا ده چې نور نوي مرکزونه هم جوړ شي. په ټوله کې په لرې پرتو سیمو کې د برېښنایي پېژندپاڼو مرکزونه جوړیږي چې دا پروسه اوس هم جاری ده. خیلی خوب. در قسمت توزیع تذکره هموطنان مشکل داشتن خارج از مرزهای افغانستان در کشورهای دیگه، سهولت‌های ایجاد شده، کار شده یا غیر؟ و موږ مخکې یادونه مې ورته وکړه چې په متحده عرب امارات کې موږ د الکترونیکي تذکرې یو نوی مرکز میاشت وړاندې فعال کړو. هلته زموږ په حضور اوس شته دی. موږ په ډېره اسانۍ سره هلته هېوادوالو ته برېښنایي پېژندپاڼې ورکوو. د اوس لپاره موږ یوازې په متحده عرب امارات کې له هېواده بهر شتون لرو چې هلته د برېښنایي پېژندپاڼو مرکز جوړ شوی دی. له دې وروسته موږ انشاءالله له متحده عرب امارات وروسته په ایران هېواد کې پلان نیولی دی چې هلته د برېښنایي پېژندپاڼو یو مرکز جوړ شي، ځکه هلته هم زموږ زیات هېوادوال شتون لري. تقریبا شمېر یې تر 15 میلیونه پورې رسېږي. له هغې به وروسته په پاکستان هېواد کې پلان ونیول شي، هلته هم مرکز په نظر کې نیول شوی دی. همداراز سعودي عربستان دی او ترکیه د ځینې خلیجي هېوادونه دي. په ټوله کې له هېواده بهر هم زموږ د هېوادوالو حق دی چې دوی ته د برېښنایي پېژندپاڼو دا پروسه ورشروع شي، ځکه هلته غوښتونکي ډېر زیات دي. پاکستان هېواد هم له ایران وروسته د زیاتو افغانانو چې هلته زموږ هېوادوال مهاجرین دي، ډېر زیات هېوادوال هلته شتون لري. دوی غوښتنه ده، بار بار زموږ د ادارې څخه غوښتنه کوي چې باید موږ ته دلته د برېښنایي پېژندپاڼو مرکزونه جوړ شي. نو په ټوله کې له هېواده بهر هېوادوال حق لري چې دوی ته د برېښنایي پېژندپاڼو مرکزونه جوړ شي. نو انشاءالله ډېر ژر به موږ دغه نورو هېوادونو ته هم دغه مرکزونه ور جوړ کړو. موږ د بهرني چارو وزارت سره یو تفاهمنامه لاسلیک کړې ده. هماغه تفاهمنامې په اساس به موږ خپل ټیمونه جوړوو. کله چې ټیمونه تیارېږي مربوطه هېوادونو ته به لیږل کېږي. خیلی خوب. رافع صاحب، از نمایندگی‌های داخل برو ما بگو که در تمام ولایت نمایندگی‌های شما فعال هستن، کار میکنن، مشکل خو ایجاد نشده تا فعلا؟ و الحمدلله موږ په 14 ولایتونو کې خپل فعال حضور لرو. هغه ولایتونه چې نفوس یې زیات دی د هغو لپاره 3 مرکزونه په نظر کې نیول شوي. همداراز هغه ولایتونه چې هغلته د برېښنایي پېژندپاڼو غوښتونکي بې حده زیات د هغو لپاره موږ د اسان خدمت مرکزونه ور جوړ کړي. زه یې ښه نومونه د کندهار ولایت درته ښودلی شم. په کندهار ولایت کې د برېښنایي پېژندپاڼو غوښتونکي ډېر زیات دي او اسان خدمتونه چې دي هغه چټک او رڼه خدمتونه دي چې په ډېر کم وخت کې هېوادوال دغه د دوی د غوښتنې مطابق کوم خدمتونه چې وغواړي، لکه د برېښنایي پېژندپاڼې غوښتنه ده، همداراز د زیږېدنې د کارت د الکترونیکي تذکرو له خدمتونو څخه وروسته کوم خدمتونه چې دي دا ډېر چټک دي او په اسان خدمت کې اوس لپاره همدغه خدمتونه ترسره کیږي. همداراز ځینې نور ولایتونو ته هم دغه پروسه په نظر کې نیول شوې. په ټوله کې حتما په هر ولایت کې د برېښنایي پېژندپاڼې یو مرکز په نظر کې نیول شوی. هغه ولایتونه چې
منځنی حد نفوس لري د هغو لپاره دوه مرکزونه جوړ شوي دي. همداراز په لرې پرتو سیمو کې هم چې مخکې مې اشاره ورته وکړه د برېښنایي پېژندپاڼو مرکزونه جوړېږي. عملاً موږ اوس په 34 ولایتونو کې فعال حضور لرو او زموږ فعالیتونه ډېر عادي دي. خیلی خوب. آمار تازه از نفوس شماری از کشور هم شما اعلام داشتین. دقیق چقدر شده بود؟ موږ د نفوس شمېرنې په اړه یو استیمیشن یو برآورد یا اټکل مو ترسره کړ. دا اټکل چې دی دا د یو اکسپوننشل معادلې په اساس باندې ترسره کیږي چې د نړۍ هغه پرمختللي او زیاتره هېوادونه له همدې څخه استفاده کوي. موږ هم 1403 کال کې د نفوسو هغه اټکل ترسره کړی. 1403 کال کې د افغانستان ټول نفوس د ما فورمول په اساس باندې 15.1 میلیونه و چې دغه نفوسو 50 سلنه چې د هغه نارینه تشکیلوي او 49 سلنه چې د هغه بیا ښځینه وګړي دي. په ټوله کې د افغانستان ډېر نفوس چې دی هغه په لرې پرتو سیمو کې دی یا په اطرافو کې اوسېږي چې د هغو شمېر تقریبا 25 میلیونو ته رسېږي. همداراز په ښاري ساحو کې دغه کوم نفوس چې دی هغه 9.2 میلیونه دی او 1.5 میلیونه د دغه جملې څخه هغه کوچیان دي. باید لنډه یادونه وکړم چې د افغانستان نفوس چې دی هغه تر ټولو ځوانترینه نفوس دی، د نړۍ په سطحه تر ټولو ځوان نفوس دی چې د افغانستان تقریبا 4.5 سلنه وګړي چې دغه د 15 کلنۍ څخه کم عمره ماشومان تشکیلوي، یعنی دا یو ډېر ځوان نفوس دی. همداراز دا نور اقلام هم لري چې د نفوسو په دغه اټکل کې مختلفې کټګورۍ شاملې دي چې هغه کټګورۍ کولی شي چې د نفوسو د نشریې څخه یې ترلاسه کوي. خو کوم ارقام چې ما تاسو سره شریک کړل دغه عمومی ارقام یو. خیلی خوب. در قسمت سروی برای شما بگویم که چندین گزینه رو شما سروی داشتین. یکیش ورود و خروج اتباع خارجی در کشور بوده یا هم تغییرات آمده بود در 3 سال امارت اسلامی به خصوص در سال اخر؟ هغه د سروې په برخه کې نه راځي. د خارجي اتباع ثبت زموږ د ادارې یو مسؤلیت. بله مو تیر کال کې چې کوم ارقام ترلاسه کړي وو د افغانستان خاورې ته د هوایي ډګرونو همداراز د ځمکنیو بندرونو له لارې تقریبا 28,000 بهرني وګړي د افغانستان خاورې ته داخل شوي وو او بیرته تللي وو. دا وګړي چې وو تر ډېره بریده پورې هغه کسان وو چې دوی دلته د افغانستان په داخل کې د بهرنیو مؤسساتو سره دندې ترسره کولې. همداراز د خارجي سیلانیان وو، یوټیوبران وو او نور مختلف کسان وو چې دا تر ډېره بریده پورې زموږ د همسایه هېوادونو څخه راغلي وو لکه د چین، له پاکستان، له ایران، همداراز له ځینې نورو هېوادونو څخه راغلي وو. خو تر ډېره بریده پورې دوی د کوم هدف لپاره چې راغلي وو دغه خارجي مؤسسات سره کار کوونکي وو. مخکې مې یادونه وکړله چې یوټیوبران وو، سیلانیان وو، د هېواد له مختلفو برخو څخه یې لیدنه کړې وه چې ارقام یې په دقیق شکل زموږ د ادارې په سوشل میډیا کې هم نشر شوي. دا ارقام موږ په میاشتني شکل باندې هم نشروو. همداراز د سروېګانو په ارتباط مو یادونه وکړه. موږ په مختلفو برخو کې سروېګانې ترسره کړې وې. د افغانستان د صحي وضعیت په اړه سروې ترسره شوې وه. همداراز د افغانستان د مختلفو نورو برخو کې سروېګانې ترسره شوې. لکه موږ هلته په راپور کې د افغانستان څو شاخصه خوشحیي سروې ترسره کړې وه چې په هغو کې د افغانستان د میندو او د ماشومانو د صحي وضعیت په اړه په مخامخ شکل د مختلفو کورنیو سره مرکې شوې وې. دا سروې د افغانستان په سطحه په 2 ولایتونو کې ترسره شوې وه او ارقام یې زموږ د ادارې پر ویب سایټ کې شته دي. دلته تقریبا له 10,000 څخه د زیاتو کورنیو سره مخامخ مرکې شوې وې. ارقام یې زموږ د ادارې په ویب سایټ کې شته دي، انشاءالله تاسو ته د لاسرسي ودي. همداراز د کرنیزو ساحو هغه اټکل ترسره شوی. په دې تړاو باندې زموږ د ادارې د جایز برخې همکارانو سروې ترسره کړې او ارقام یې زموږ سره شته دي. انشاءالله چې موږ به یې په مختلفو برخو کې همداراز د سوشل میډیا له طریقه له رسنیو سره شریک. خیلی خوب پروفسور، به خاطر از اینکه وقت ما کم است بیاین پلانا و فعالیت‌های آینده‌تان هم که برنامه‌ریزی دارین براشون یادآور شون. خیلی خوب بچه‌ها. او د احصایې معلومات ملي اداره په ټوله کې په مختلفو برخو کې پلانونه نیولي دي. د هغو د جملې څخه موږ باید سروېګانې غواړو چې ترسره یې کړو. مثلا د زراعت سروې ده او په سم ډول د نفوس شمېرنې سروې ده. د دې لپاره هم پلان نیول شوی دی. دا اوس چې موږ کومه سروې ترسره کوو دا خو اټکل دی. موږ غواړو چې دا سروې په دقیق شکل او 100% صحیح سروې ترسره کړو چې دا ډېر زیاتو مالي امکاناتو ته ضرورت لري. نو په همدې اساس موږ غواړو چې یو ولایت د هغو نمونه ګذاري واخیستل شي، د هغو لپاره سرشمېرنه ترسره شي. نو په همدې اساس باندې موږ پلان نیولی چې نفوس شمېرنه په دقیق شکل باندې ترسره کیږي. او بله دا چې د الکترونیکي تذکرو پروسه به له هېواده بهر پراخیږي او دلته به د هېواد په داخل کې ولسوالۍ تشکیل کیږي. خیلی خوب. خیلی سپاسگزار هستم از حضورتان جناب محمد حلیم رافع، سخنگوی اداره ملی احصایه و معلومات که در رابطه با فعالیت این اداره معلومات دادین. تشکر از حضورتان.